السلام علیکم. د بنگلاديش پرایم منسٹر شیخ حسینا استعفا ورکړه او د ملک نه وتښتېدله، حکومت یې ووړېدو. دا یو څو میاشتې مخکې چې کوم الیکشن هلته کې شوی او که نه کلاس پې تاسو سره ما اخیستی و، نو هغه الیکشن ګټلی هم د دوی پارټۍ شیخ حسینا واپس پرایم منسټر الیکټ شوې وه. د دې خلاف په ملک کې دومره مضبوط احتجاجونه وشو چې دا د ملک نه وتښتېدله. په هلیکاپټر کې کېناسته، څه په خوارو زارو ځان خلاص کو، انډیا ته لاړه. انډیا کې دې ته سیف مقام ملاو شو. د هغې وجه هم دا و چې دا د انډیا طرف نه و، په هغې باندې هم تاسو ما پوهه کړي وئ چې د انډیا سره د دې تعلقات ښه کافي خواږه او ښه وسره. نو په انډیا کې دې ته سیف پوینټ ملاوېدو، سیف پلیس ملاوېدو، هغې ځای ته واپس لاړله. احتجاجونه دومره شدید احتجاجونه شوي وو چې د دې ریزینیشن، د دې استعفا، هغې چا چې احتجاج کوه هغه خلکو خامخا غوښتله، هغه استعفا یې ته واخیستله او هغوی اوس خوشحالۍ مناوخي. اوس دې خو ورخه دا الیکشن یو څو میاشتې مخکې شوی او تاسو پې ما پوهه کړي مو چې په دې الیکشن کې ریګینګ څنګه شوی و، څنګه پکې هیراپیري شوې وه، څنګه پکې فارم 45 او 47 شوی، دغه مسلې پکې شوې وي او دا یو پرایم منسټر الیکټ شوله. اوس چې کوم احتجاجونه شروع شوي وو که نه، دا احتجاجونه شروع شوي خو په یو خبره کې وو، پته اوس ولګېده چې په دې کې دلته ځینې نور قوتونه، ځینې نور فورسز انوالو وو او د دوی مقاصد جدا وو. دا کوم احتجاجونه چې په بنگلاديش کې شروع شو که نه، چې په هغې باندې هم تاسو سره ما کلاس اخیستی و چې دا د کوټا سیستم دپاره دوی ډیمانډ کوي. کوټا سیستم مطلب دا چې دغلته کې کوم سرکاري جابز دي، په هغې سرکاري نوکرو کې تقریبا 55% دا کوټه وه، باقي چې کوم 40% دي پاتې شول هغه په میرټ باندې خلک راتلل. نو د هغې خلاف سټوډنټس راپاڅېدل چې دا خو ډېر زیات ظلم دی. او په دې کې دا احتجاج اصل کې په دې و چې په دې 55 کې تقریبا 30% د هغې خلکو دپاره کوټه خاص وه کوم چې فریډم فایټرز دي، د چا آبا او اجداد نیکونه چې فریډم فایټرز دي. بنګلاديش د پاکستان نه خپله ازادي حاصله کړې ده که نه، نو کوم خلک چې د پاکستان خلاف جنګېدلي وو د هغوی نوسي، د هغوی کړوزي او داسې پسې ځه ردي پردي، د دوی لپاره کوټه خاص وه، سرکاري جاب به دوی ته په اسانه باندې ملاوېدو. د هغې خلاف سټوډنټس راووتل چې یاره دا لا کوم انسانیت دی، موږ به خواري وکړو، محنت به وکړو، میرټ کې به موږ را نه شو، دوی ته به د کوټې په تور باندې میلاو شي، دا خو موږ نه منو. اوس د کمال خبره دلته کې دا ده چې دا کوټا سیستم نه دی، دا یو پیرا دی حکومت ختم کړه. په بنگلاديش کې دا ختم شوی و، دا نو خو اوس एकदम په دې حکومت کې د سپریم کورټ ډایرکټ فیصله وکړه چې هغه کوټم سیستم چې کوم کوټا سیستم و د فریډم فایټرز د بچو لپاره هغه واپس بحال شو. د هغې خلاف احتجاج کوونکي راووتل، ملکګیر پرتشدد احتجاجونه وشو، پای باندې لاټي چارج او هغې ته ریزسټنس مزاحمت دومره وشو چې 300 خلک، ته سوچ کوه د 300 نه سوا خلک په هغې کې مړه شو. نو دومره پرتشدد احتجاج دا و. اوس هغه داسې کار وشو چې دوی ته کله پته ولګېده که نه چې دا خلک واپس کېږي نه، نو دوی دا کوټا سیستم ختم کو. خو دا احتجاج اصل کې صرف په کوټا سیستم نه و، شاته پسې هغه خپله موټ یې راووتله. کوټا سیستم خو ختم شو خو موږ احتجاج نه ختمو. ولې دا کومه پرایم منسټر چې راغلی دا د خپلې خوښې فیصلې کوي، دا به آینده هم بیا دغه شانتې کې فیصلې کوي او دا ډیکټیټره ده. دا ډیکټیټر ده، د ووټ په تور باندې راغلی. موږ د دې استعفا غواړو. دا هغه محتججین وي چې احتجاج کوي چې د دې پرایم منسټر استعفا موږ غواړو. هغې باندې بیا مزاحمت وشو، خلاټي چارج، ښه خلک پکې مړه شو، خو خلک نه وروسته کېدل. هغوی چې په هر حق له باندې دا پرایم منسټر به استعفا ورکړي، دا به د دې ځای نه وځي ځکه دا ډیکټیټر ده. اوس ته سوچ دې ته وکړه، دا پرایم منسټر نه ده، دا شیخ حسینا همدې ته به په بنګلاديش کې وي سمبل آف ډیموکراسي، د جمهوریت نښه، سمبل اف ډیموکراسي. ګوره ښه په 1990 کې یو فوجي حکومت و، دی او خالد ازیا یو بل سره لاس میلاو کړی او کوآپریټلی هغه فوجي حکومت لرې کړی، حکومت جمهوري راوستی و. بیا په 2007 کې چې یو ملیټري کوپ فوجي حکومت راغلی او د هغې خلاف د شیخ حسینا جنګېدلې وه او هغه ملیټري کوپ یې اړولی. اوس دا ځل د خلکو سوچ او د خلکو رای ټوله د ملیټري سره، د فوجي سره ولاړه وه، د دې خلاف وه. ځکه خلکو وایي چې صحیح ده، دا خو جمهوریت به مونږ وایي چې دا د جمهوریت نښه ده راله، خو دې خو په هغې کې دننه خپلې بدماشیانې شروع کړي دي. دا خو ځان له یوه ډیکټیټره ده، په سیول ډریس کې، په سیول جامو کې ډیکټیټره ده. څنګه ګوره د 2008 نه چې دا نو دا پرایم منسټر و، دا اوس سن 2024 راغلی، 3-4 پیرې مسلسل دا پرایم منسټر وزیر اعظم د بنګلاديش الیکټ شوله. اوس چې دا ځل کوم الیکشن کېدو نو په هغې کې هغه الیکشن داسې وشو چې د ټولو خلکو مخې ته واضحه و. ستا ملک کې څنګه خلکو پې څنګه بحث کوه، هغه شانته کې هلته کې الیکشن شي او دا شانته خلکو پې بحث شروع. بنگلاديش نیشنل پارټي چې دا هغه یو میجر پارټي ده، د دوی په اپوزیشن کې هغوی بایکاټ کړی چې دا الیکشن موږ نه کوو، دا الیکشن تاسو صحیح نه کوئ. بیا هم الیکشن وشو، بیا هم پرایم منسټر شیخ حسینا الیکټ شوله او په هغې باندې ښه الزامات ولګول چې دا انډیا والې راوستې ده او په زور یې دلته الیکټ کړې ده. پرو انډین مطلب پرو رشین او د قشن د جماعت اسلامي خلاف د دومره کریک ډاون کړو چې بلاشه جماعت اسلامي لیډرز له پانسیان ورکړي او بلاشه جماعت اسلامي لیډرز ته پانسیان ورواورولي.
نو مطلب د خپل مخالفینو خلاف ښه مضبوط د ډنډې د زور استعمال کړي. اوس د ډنډې د زور استعمال چې څوک کوي نو هغه ته خلک بیا ډیکټیټر وي، هغه ته جمهوریت لیډر نه وي. په دې وجه باندې خلک د دې خلاف راپاسېدل چې دې ته خو مونږ سمبل اف ډیموکراسي وي. هغه سمبل اف ډیموکراسي د جمهوریت نه هغه کم ده، دا غوځانه د ډیکټیټرانو په شان کار کوي. دغه حکومت مونږ د دې نه مونږ اوس د دې استعفا غواړو، مونږ د دې استعفا غواړو. خلک د دې خلاف شو. اوس قسمت د یو انسان الته کې خراب شي، د لمدو خټو د پاره لګي او به دارو ال شي چې کله ستا په ملک کې ستا خلاف خلک هم ولاړي او امریکا په دې دنیا کې ستا خلاف شي، نو بس بیا د لمدو خټو د پاره لګي او به دارو شي. د قتل د دې سره مو شو. امریکای دی خو وګوره دلته کې چې کله د الیکشن وشو کنه نو امریکای ښه سوچ کوا، امریکای وی دلته په الیکشن کې فراډ شوی دی، ریګینګ شوی دی. اوس امریکای په باره کې هغه وی چې دا امریکا نه د وای دا زمانه میلیټری بیس غواړي په بنگلاديش کې چې زماده پر دغه کې فوجي اډه پکار ده، ولې پکار ده. دلته کې تاسو ما په دې باندې یو کلاس اغسته مو کافي وخه وشو چې دلته کې خلیج بنگال کې دنه هغه یو رشین جاز له اجازه ورکړل او چې راشه. نو د پرایم منسٹر شیخ حسینه پرو انډین مطلب پرو رشین وا، او چې کوم ځای کې پرو رشین ته دلته کې امریکا خو ته پریدینه خو د روس خلاف خو مضبوط چې څومره سټاند غسل شي، روس شاته کول شي، ځان تکړه کول شي، په باندې ځان قابض کول شي، هغه حرکتونه دی کوي. نو په بنگلاديش کې ته مسله کاریدل، نو بنگلاديش ته چې ته مال میلیټری بیس راکې گینی د دې مطابق چې سوی گینی زبر کوم دغه ته کې بدل غوړې نوې ملک جوړ کما، د بنگلاديش نه بلګي حصہ کټ کوم، د میانمار نه بلګي حصہ کټ کوم، د بنوي ملک جوړ کوم، زما میلیټری بیس دغه په کار دی کې خیر نشته ده. اوس دا پرو انډین او پرو رشیانی نو امریکا خدا نشي برداشت کولای. اوس میبي چې ستا په ملک کې خلک هم ستا خلاف شي او د امریکای غونډه کې چالواز هم ستا خلاف شي، هغه ستا ملک د نه ننوتل شي، کنسپیریسي کول شي، خلک د پسرا پاسول شي، سیده د غزین لر کول شي. بس پرایم منسٹر شیخ حسینه ریزاین ورکو، یو څو میاشتې حکومت ورکو، ریزاین ورکو، انډیا ته وتښتید. خیر هغه چې په خپل په کوم الیکشن پروسس راغلی و نو هغه ته زما لیکچر وګورئ ته پته ولګي. اوس چې دا کم کار کم فوجي جرنیل خلکو یادې چې دا کړی دی هغه واقع الزمان نوم یادېږي، دا کس چې دا کړی دی. او دا خبره ده چې هغه خلک د جمهوریت سره ودرېدل، هغه خلک د هغه جمهوریت پولیټیشن نه چې سمبل اف ډیموکراسي به وته د شیخ حسینه نه یو سیاستدان نه دومره تنگ راغلی چې دا ځل وس د فوجي سره ولاړو او دا فوجي مسوي وي دا وزوس فوجي حکومت مطلب نه راولم، د مطلب دا چې بدلته یو انټریم ګورنمنت راولم، نگران حکومت براولم او دا غینه بعد بیا د الیکشن په پروسس په تر باندې پاس کیږي. خیر نگران حکومت چې څنګه په 2007 کې راغلی او مې بیا غم دلته کې د قشنت کې نو هغه نشاته د فوجي لاس پروتي. بل طرف ته خلک په هغه کې دومره غوسه شوی دی چې د شیخ حسینه پلار په بنگلاديش کې مختلف ځایونو کې دغه سټیچوز بوتونه لګیدل، شیخ مجیب الرحمن هغه ته خطر یو پاغي وال شروع کړی دی چې دا ډیره سیریس خبره ده ځکه چې دا شیخ مجیب الرحمن صرف د شیخ حسینه پلار نو، دا د بنگلاديش فاونډینګ فادر، بنگلاديش جوړول والا دا. اوس د خلکو د شیخ حسینه خلاف نفرت دومره سیوا شوی چې دلته کې په صراحت دي او په شیخ مجیب الرحمن په سټیچو راخ کې خو دي. دا سوچ نه کوي چې دا زمونږ د بنگلاديش جوړول والا دونه نفرت د شیخ حسینه خلاف په غزا کې سیوا شوی دی. اق نفرت د احتجاج په شکل کې وروتلو، خلکو په ځان بلاشه تعداد کې ملک خو پرې نه خو د لوتوي چې دا استفاده نه راکړي نه منو، هغه اق استفاده ورکړل او کم ځای چې وته سیف محفوظ کاریدل، مطلب انډیا الته په هلیکاپټر کې لاړه. اوس اساس په خیال باندې دا چې د کم الیکشن د پروسس په تر باندې راغلی او پرایم منسٹر الیکشن اوس د 2024 کې چې شوی نو هغه الیکشن شفاف او صحیح الیکشن او کنه او د پرایم منسٹر شیخ حسینه خلاف چې کوم احتجاج وشو د دینه د استعفا په زور واغسته ویلې دا کار وسره خو شو او کو نه شو. د خپل رائے اظهار په کمنټ سیکشن کې وکړئ. جزاکم الله خیر.